بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ملګرو، زه یم استاسو ورو استاسو ملګری عزیز سیفی. امید دی تاسو بخی د یو بل نوی ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. ملګرو نن به په دې ویډیو کې زه تاسو ته طریقه خیمه د یوټیوب دپاره د تمیل د جوړولو، څنګه چې تاسو ته ما په تیره ویډیو کې د ویډیو اپلوډ کولو طریقه ښویلی وو، تاسو ته ما ویلي وو چې په دې کې به اهم شی چې دی نو هغه ویډیو ته خپل تمیل غورځول دي. نو نن به زده کوو چې موږ د ویډیو دپاره تمیل څنګه جوړو. ملګرو تمیل څه ته وایي؟ اول چې تاسو خپل یوټیوب څنګه کولاو کوي، تاسو په یوټیوب کې د هرې ویډیو په انټرفیس کې مخامخ تاسو وګورئ، نو په ویډیو پر سر باندې اولنی د شروع نه مخکې په ویډیو کې داسې یو لیکل شوی چې هغې کوم ویډیو کې چې دننه څه موجود وي هغه په اډوانس کې داسې ورکړي، دې ته تمیل وایي. تصویر او د تصویر سره لیکل دې ته تمیل ویلی شي. چې ستاسو ویډیو کله شروع کیږي نو په ویډیو په شروع کې به ستاسو د ویډیو هغه موضوع چې کومه کوم دغه چې هغه به هلته کې ورکړی. مګر دا به موږ څنګه جوړوو؟ نو د دې لپاره یو اپلیکیشن ضرورت دی، ضرورت به تاسو ته، او د هغه اپلیکیشن نوم چې دی نو هغه دی پیکسل لیب. پیکسل لیب به تاسو د پلی سټور نه، د خپل موبایل پلی سټور نه را ډاونلوډ کوئ. چې تاسو خپل موبایل په پلی سټور کې سمپلی ولیکئ پیکسل لیب، او تاسو به هغه د هغه ځاینه را ډاونلوډ کړئ. کله چې تاسو په خپل موبایل کې پیکسل لیب ولیکئ نو تاسو سره به دې ځای کې انسټال راشي، ډاونلوډ به راشي. تاسو سره ما آلریډي خپل موبایل ته انسټال کړی دی. کله چې تاسو خپل موبایل ته انسټال کړئ دلته په اوپن باندې کلک کړئ. کله چې تاسو په اوپن باندې کلک کړئ تاسو سره به ستاسو اپلیکیشن چې دی هغه آن شي، هغه به کولاو شي. اوس به ملګرو موږ دلته کې تمیل د جوړولو دپاره داسې کار وکړو چې د یوټیوب کم سایز چې دی موږ به د ټول ناول هغه سلیکټ کړو. نو دلته کې زموږ سره دا کوم تھری ډاټس چې ورکړي، موږ به دې تھری ډاټس باندې کلک کړو. کله چې موږ په دې تھری ډاټس باندې کلک کړو زموږ سره به داسې یو آپشن کولاو شي. موږ سره یې په پنځم نمبر باندې لاندې ورکړی دی ایم ایچ سایز. ایم ایچ سایز چې ورکړی موږ په دې ایم ایچ سایز باندې کلک کړو، دلته کې زموږ سره داسې یو آپشن کولاو شي. په دې کې زموږ سره سایز کسٹم ورکړی دی. موږ به دې ځای باندې کلک وکړو زموږ سره به چې کله دا آپشن را کولاو شي نو په دې کې زموږ سره د هر یو د هر یو پلیټفارم لپاره خپل یو سایز، خپل یو دغه خپل سایز کې فوټو جوړیږي. نو هغه دلته ټول موجود دی. لکه مثال په طور یوټیوب چینل بینر چې دی، یوټیوب تمیل، فیسبوک کور آرٹ، لکه فیسبوک دپاره چې کوم په کور باندې تاسو کوم فوټو لګوئ هغه هم تاسو دلته کې جوړولی شئ. دغه شانتي ګوګل پلس کور فوټو، انشاءالله په دې باندې به مخکې زه تاسو ته بیا که کوم څوک په کوم شي نه پوهېدو نو مات زه به تاسو ته په دې باندې ویډیو جوړه کړم. موږ یوټیوب تمیل جوړوو نو زموږ سره دلته کې یوټیوب تمیل ورکړی. سمپلی موږ په دې باندې کلک کړو او دلته کې به په اوکے باندې کلک کړو. زموږ سره به هغه سایز ته د یوټیوب د تمیل سایز ته زموږ سره د تصویر جوړول واوړي. دلته کې زموږ سره نیو ټیکسټ چې ورکړی موږ په دې باندې کلک کړو. سمپلی دلته کې ډیلیټ، نو دا به موږ د دې ځای نه ختم کړو. اوس چې دی ملګرو زموږ سره د تمیل هغه سایز چې دی نو هغه تیار شو. اوس په موږ د تمیل لپاره زموږ سره په کار دی چې موږ سره د هغه د بیکګراوند که موږ چینج کوو نو موږ به بیکګراوند چینجنګ دپاره زموږ سره دوه طریقې دي. یو دا لاندې چې زموږ سره کوم بیکګراوند ورکړي دي دا بیکګراوند هم موږ راخیستی شو، دې نه هم ځانه بیکګراوند سلیکټ کولی شو. دویم نمبر زموږ سره بره دا تھری ډاټس ورکړي، موږ به دې تھری ډاټس باندې کلک کړو. کله چې موږ به دې تھری ډاټس باندې کلک کړو زموږ سره فرسټ نمبر باندې یوز ایم ایچ فرام ګیلری دی. موږ چې کله به دې باندې کلک کړو زموږ سره به ګیلری کې چې زموږ کوم تصویرانی موږ سره به هغه تصویران نه شي، موږ دې ځای نه هم ځانه تصویر سلیکټ کولی شو. سمپلی دغه تصویر زموږ سره سلیکټ شو نو موږ به دې باندې په اوکے باندې کلک کړو او زموږ سره د دې بیکګراوند چې دی نو هغه چینج شو. بیکګراوند سلیکټ کول نه بعد به تاسو دلته کې په پلس ایکن باندې کلک کړئ، او کله چې تاسو پلس باندې کلک کړئ نو تاسو سره دلته کې خرچ فرام ګیلری. تاسو چې په کوم موضوع باندې یا په کوم څه باندې دغه جوړوئ، تمیل جوړوئ، هغه پټو هغه دغه به دې ځای نه راواخلئ. که زه په دې تصویر باندې تمیل جوړوم ما دې ځای نه راواخیست، دلته کې دې سایز چې دی نو هغه دې ځای نه تاسو کومه توله باندې برابروئ هغه به دغه شانتي توله کوي. سمپلی اوکے باندې به کلک کړئ. کله تاسو په اوکے باندې کلک کړئ تاسو سره به دا تصویر دې ځای ته راشي. دې ځای هم تاسو بیا دې دغه شانتي وړوکی کوي، غټ کوي، او هغه کومه توله باندې تاسو غواړئ هغه شانتي دې ځای ته توله کوي. ملګرو تصویر چې کله تاسو دې ځای ته ولګوئ تصویر کې
تاسو سره په دې کې لاندې دا آپشن چې کوم ښایي تاسو په دې آپشن باندې کلک کړئ تاسو سره د تصویر د پاره چې کوم تصویر کې چې کوم چینجنګ کولای شئ تاسو کوم چینجنګ کوئ هغه بدل کې راشي دلته کې 3D آپشن چې کوم دی 3D باندې تاسو کلک کړئ تاسو تصویر چې دی نو هغه دې نه 3D ته امر اوړي تاسو 3D کولای شئ دې نه مثال په تور باندې تاسو خپل تصویر دې طرف ته لګوټي تا وهاي دغه شان کوم توله باندې تاسو خپل تصویر برابروئ هغه دې نه هم توله شي بیا به تاسو چې دی نو په اے چې کوم ساسو سره لاندې ښکاري تاسو په دې اے باندې کلک کړئ کله چې تاسو په اے باندې کلک کړئ دلته کې ساسو سره آپشن راشي ټیکسټ ټیکسټ باندې چې کله تاسو کلک کړئ ساسو سره به د لیکلو لپاره د ټیکسټ لپاره کوم آپشن چې دی هغه دلته کې کولاو شي تاسو په کوم سایز باندې ساتل غواړئ هغه شانتي به کوئ دې باندې به ډبل کلک کړئ تاسو دې ځای کې لیکل وکړئ تاسو دې کې کم لیکل کول غواړئ په انګلیش کې اردو کې یا هر یوه ژبه کې تاسو به هغه لیکل وکړئ دلته کې رجی تاسو دلته کې نوم ولیکو اوکے مو اوکے باندې کلک کړئ هغه تاسو کله په اوکے باندې کلک کړئ بدی جوړ باندې تاسو سره لیکل تیار شو اوس تاسو دا دیزی دا دغا شان دی برابر کئی کلی چی تاسو اوز دلده که زمان سرا ور کرده ٹیکس دا اولانی اپشن مانی زمان سرا ور کرده سٹائل تاسو با سٹائل باندی کلک کئی او براز باندی کلک کئی تاسو دیزی نا دا دیده پار چی کم سٹائل لا اخلی یا سٹائل تاسو دیزی نا را اخلی یا هر یو سٹائل چی تاسو خوخی آغا سٹائل با تاسو دیزی نا زمان سرا را والی دویم نمبر زمون سره ایڈیٹ ڈیلیٹ او دغه شان دي ایسته به تاسو راشي سایز ته به راشي سایز باندې تاسو کلک کړئ دې سایز به تاسو دي زنه څومره سایز چې تاسو غواړئ هغه سایز به تاسو دي زنه توله کړئ عادل ته کې وای سلیکټ باندې اوکے کړئ بل آپشن چې زمون سره دی نو هغه بیا کلر کلر باندې تاسو کلک کړئ دې زنه دوا کلر کې دوا آپشن دي یو گریڈینٹ آپشن دے یو کلر آپشن دے کلر باندې سیمپلی کم یو کلر چې تاسو لگاول غواړئ لکه مثال په تور باندې دا رنگ لږ تاسو لگاوئ نو سیمپلی یو رنگ باندې به رنگ لگی دویم آپشن باندې تاسو چې کلک کړئ نو تاسو سره به ډیر قسمه رنگونه په سلیکټ کیږي تاسو چې کوم رنگ د دې نه سلیکټ کوئ هغه تاسو بیا سلیکټ کولی شئ که زه دې نه ځان سره رنگ سلیکټ کړئ کلر اوکے باندې به کلک کړئ تاسو به دې خوا راشئ بل آپشن چې زمون سره نو هغه زمون سره کور آپشن چې زمون سره نو په دې کې مونږ دا د سیرت او حالې شو څنګه چې تاسو څومره غواړي په دې طریقه باندې دا اوکے شو ورپسې زمون سره بیا دې کې نور زمون سره ډېر آپشن دي سټاک ته شیډو دی تاسو دې له شیډو ورکوي کم کلر کې تاسو ورکوي کلر هم دې نه سلیکټ کړئ نو هغه شانتي تاسو کولای شئ او دغه شانتي زمونږ سره بیا 3D دی نو 3D باندې تاسو کلک کړئ 3D آن کړئ 3D بالکل تاسو ولیدو چې زمونږ سره زمونږ نوم چې دی موږ چې کوم څه لیکلي هغه زمونږ سره 3D ته واوښتو او دغه شانتي تاسو په دې کې نور چینجنګ بیا د دې ځای نه کولای شئ مرګرو سیم په دې تاسو بیا واپس راشئ بیا په اے باندې کلک کړئ کرجی تاسو دلته کې اسی زبانی کلک وکړئ چې تاسو سره دا غینه کار ختم شي اے باندې کلک کړئ بیا ټیکس او دلته کې زمون سره بل ټیکس لپاره دا تیار شو دې کې ومنګا سیمپلی دې لپاره سټایل لا واخلو سټایل مونږ کم سټایل ځان سلیکټ کړو دا سټایل شو اوس به مونږ دلته کې پری باندې ډبل کلک کو کرجی مونږ ډبل کلک کول دا مونږ لیکلو کو چې کله مونږ اوکے باندې کلک کړو نو دلته کې زمونږ سره مونږ لیکل راغله تاسو دې ته بیا هم پونټ سټایل دې ته تاسو بدلوئ نو بدلولی شئ تاسو دې ته
هر یو دغه طریقه باندې تاسو دی له کوم طریقه باندې تاسو دی له دغه ور کول غواړي نور کولای شي سربت اور باندې موږ دا ځان سره راوخستو او کلر سایز دې تاسو دی نه ورګه کولای شي غټولای شي دیدین تاسو دیتا کلر ورکی او دو شانتی ملگرو زمانگ سر زمانگ تملیل چی دینو آغا تیار شو تاسو چی مزید سمر لیکل سمر کار پا دیوانی کول واره یا تاسو پا دیوانی کولی شی او تاسو خپل تملیل نور هم کولی تیار آولی شی در دیر کولی پروگرام دی ملگرو سیو کولو دا پار با تاسو زمانگ سر پا اول گست طرف نه پاول نمبر پلس نشان دی په دویم نمبر زمون سره کم میموري کارت شکل نشان ښکاری سیم پر تاسو په دې باندې کلک کړئ اول نه چې سیو ایز پروجیکټ او دویم چې نو سیو ایز ایمیج باندې تاسو کلک کړئ او سیمپل لاندې زمون سره کړئ سیو ټو ګیلری نو تاسو په دې سایز کې غوته نه وایي سایز باندې چینج کوئ هم په دغه سایز کې یوټیوب کم تمليل سایز چیرې په دې کې تاسو سیو ټو ګیلری باندې کلک کړئ او دا تصویر چې نو زمون سره الته کې سیو شي زمون د موبایل ګیلری ته بلار شي کله چې تاسو بیک راشي خپل موبایل په ګیلری کې وګورئ نو دلته کې بس تاسو پکس لیب کم فولډر چې هغه ته بس تاسو تصویر راغلی او په دلته په ګیلری کې بس تاسو سره تصویر پروت دی امید دی ملګرو ویډیو بس تاسو خوښ شوی که ویډیو مو خوښ شو نو ویډیو لایک کړئ او ما ته کمنټس وکړئ زما چینل عزیز سیپی رضان سره سبسکرائب کړئ ٹلائی بٹن باندې کلک کړئ زما کمی نورې ویډیو غانی چې راځي دا غي نوټیفیکیشن به تاسو ته درځي د بلی ویډیو پورې په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ د الله په امان.